nici bea carne cu gugură, mărgurul dau pentru că n-am. Și da? O, dear Mirvani ji, yo guys double. Double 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 de double de, ha. Tap tap, ca ui tap tap, ca ui cam scordi. Go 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 go, tap tap. A pierse diravale, varsha, a da drugu aga. Și da ar trebui mâncă e, ci pierse vrașa dăm piuacea. Lupata pe săr că pierse dăm piuacea. Dacă pierse de drugu, gende. Dacă îmi gine pe oale de. Kena, kena, kena. Gaida, please. Pușterul la găgăre, vădi să lii tvarnă de păcat. Uža reza, uža reza. Dám bo ptá začo. Kava, kava, kava. Margarita. Tap tap, lucky girl. Pre na pre de, double tap ma pre de, ha. Double tap, bilkul pe na de gore. Go. Go. Tab o mășpal punishment ca, o te tension ma ca. Chol tap tap yozai, go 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 go. Rian go go go. Margaro chol Rian go kai go kai. Rian go. Oh dil dekh ke sara bhi mowaya. Yo dam zarurata. Yaar alta arman ta kal ra gaya yaar ke ne drazam da nahi isto. Margaro stasu yo jahan manana. Wala go yaar share it live. Ma support kai. Zo go ta salute ko ma. Jinnan koi darihan na ma game gato. Har time de da game gatle da pakhanda bani tale de. O inshallah nan bat pakhan ji. Yaar izzat ho ke yaar yaar ta 14 se yakh ka hai. Ui, bada bani mi se chel kigi. Ui, Rihanna, bada bani mi se chel kigi. Hey, de eu bia bada bani ragala speak veu. Stara, hai nu, stasu de. Go, buddy! Господа, ту е! Ей, йоу, 1-0! Бяди, бяди, си дързаме канзави до такаума. 1-0. Чата, бе! Рейк, дай може да ли так гифт ми са от тупа реки, яра. Да, чата, бе! Алди, бъл чата, бе! 1-0! Мата ди, бе! Воли, пеле, палишменту, ка, воли! Ей, 1-0, яра! 1-0, йоу, меч ди угату! Контрол! Уи! Yo, best of 3 da. Yo, diu gato. Ma chikala shirt break out ata ma uili. Zma di khwaq shirt break kade punishment of taltam ko uchi mura sem. Everyone go, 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 go. Live cheer kai kha. Isumra double tap yu kai de bo jira ani bane kai. Udzi pir se num banan na khlama. Margaro, please, please support okay. Support Chisumra Kasani, support okay. Lick this key double tip, go yaar!
اے قسم ده دسی کس نه پو کو چې په ټول ځوان کې انده خطا سا وای مرګرو پلیز سپورټ وکړئ یار مرګتیا یو دې ارمان سنایپ غلط سوز دي ده غلط دوه ځلې اوس ول رحمانه مرګرو سپورټ وکړئ پلیز دا ډبل ټیپ لګتیس کوي پلیز مرګرو دا گیمونه چې درا باندې څنګه وګټل پلیز مرګرو دې کی سپورټ وکړئ سپورټ وکړئ ڈبل ٹیپ زموش دیر سلو دا یار زدل تا وینا ما لیس نپ پر ڈبل ٹیپ کئی زر پینزل سوا زود وزا ایک سو پچاس والے گفت دے مرگر ایک سو پچاس والے گفت دے مرگر ایک سو پچاس والے گفت دے مرگر گائز ریکارڈ ٹول بلان راو لے گئی اے ٹول ٹول یو زر راو لے گئی گلبزونه ډیر دی ور سره او دا من کارم تاریخ دې مننه یو ځان مننه ځان مړکا وو غټه ځان مړکا خوا تیر مننه یو بل یو بل یو بل مرګرو دادن مس نه مس نشي مرګرو بیل بیل ما ټول یو ځای لک تیز کی ډبل ټی بیا تا کې پر ور سره یار او یس مرګرو پلیز پلیز دا پارتیزانو تاریخ تاریخ ډډبل کی غټ پلیو کوي او عبد الله گائز پلے عبد الله دا شیر کلیب شیر کا پلیز مرګرو دې کی ټول سپورټ کوي ډبل ډډبل کی شاید ډډبل کی غټ پلیو کا دیموس تکي تاریخ یو جہان مننا ڈیرا ڈیرا مننا ارشد یو جہان مننا یس بخت کار پریشاو ساجید جہان مننا ارشد علی مہربانی وری گوری گوری گا ودری گلا بلاگیم پاتے دچ بیگت کی داس اے د بیگت کی داس اے په خوب کی بتول مش درزو زبا داس رازا تو بیگت اوره ها گیم پاتے دے او چتی گما گیم پاتے دے لا نا زچ بی داس لازم بدايه تو خو مطلب غټه د تلو دک ادا شین لازم کوي کو چا سر بوستر مرګرو بوستر لګوي بوستر کی مدد کوي یو بوستر اے دغه دای دغه ګوتی نه دغه ګوتی دای د ګرسار نه پټه کړي د قسم په خدای اګه ګرسار نه دای په هغه وال سواتی دا سواتی نه مدد پټه کړي دا ته ویخته پټ کړي دي بدرنګا تا او تی تا او تا دا ګوتی له سواتی نه پټه کړي تخ کارا کته قسم خو دای سواتی ګوتی نه دي قسم په خدای کو دا ما دغه نه پټه کړي دا څه وې دا سکه د دې خپل دي مرګرو مړه دا څه کوي مړه دا ګیم را باندې بینه لې 11 شټیک می دی دا تاسو څه کوي کړه به یادو چیرې می چاو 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 سی وری زورو یې کینګ یار یو هاف یار کینګ یار گو یار ولا او کی هغه کوي سنای بګه سر لاس بوستر دی یار نه کوي نه کوي درو وای مو تا پاته دی تاسو د کہانیانو مرګرو ټول څومره مرګرو چې پلیز ډبل ټیپ کوي لایو شیر کوي او ټول په یو ځای باندې دی بل سر مرګتیا او کې دا ګیم عمره باندې دا ګر ساری ګوت دی آ لینا دا ګر ساری د ما دی خپل اس کل دل شکل جنګیر خدای دا استاد ویخته چم دی دا مردار ویخته دم تا دا غنه را پټ کړی چیرې می چا سی سارا مدارو کری بي دورو ا بیچاره خود دا یو رس په لایو کې به دي سو یا خو ډیر زر به دي کیږي نه د نشای غریب دا ورغه دې دواړه تر اخلاص کړي تر مرګرو دا ګیم را باندې بین لې مانو ګای سنایپ سنایپ اشنا سنایپ سنایپ مس سنایپ سنایپ پت کې بس لاړم چارو مبلیا چاو بلا چاو چلا چاو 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 سی میریو یو چیریا می آدو سانی ہو دی جانی دا غزو نمانم دا نمانم واس پا من در دو گیمون ما گٹلی یو تا گٹلی بلا نو گٹا بیا بدر تا پلشمنٹ کم سنگی شوی خوب کی سوک ترزی
بخوب کې بخوب کستاني کرا زي نمان نه کسر می تا لاین دا استغفر الله دا څنګه خراب اه جنې وان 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 اخري ګیم در سره لګوم دوه ګیم ما ګټل یو تا چې دا ګیم مو شو ګټو فاینل وکوي خان دا بنا چاغه ډوډۍ نه دسته وخوري په یو سره اتیا کې ډبل ټیپ وکي سر سر مکمل په اومنډي سوري سره خاطر مرګرو پلیز صحیح ده ډبل ټیپ کوي لایف شیر کوي مړه تاسو دا څه کوي مړه مړه اسی شرماول کوي په خدای خونو کا اشنا راغی الته رحمان پلاری وو پلیز مرګرو سپورټ کوي چې زما سمرم مینوال دي بس زور تیم چې زما سپورټ وکي دی ګګر ساری ګوتی دو دوونه سپیخ کی هغه دی دمونه دی ها ها دی ښه ویختو ته ببر ببر ویختو ته دی هم نو ببر وختانو سره تاسو کار ده نو ته وی تا ته ګوتی را پټ کړی تا ته وخت را پټ کړی ما سره 1200 کسان ناسې مرګرو دومره په کې څوک نشته چې زما سپورټ وکي فول ډبل ټیپ باید وسی فول باید باید سر سر مکمل په دې دی په خو کې نه نوځي مرګرو ټول ډبل ټیپ کوي لایو شیر کوي ډیره مهرباني جی یو جان مننه مرګرو ډبل ټیپ له زور ورکې ډبل ټیپ دا غا ډبل ټیپ ته وګورئ زما ډبل ټیپ ته وګورئ څنګه شوې خوب کې څوک درځي سکوم نه خدای پاکو خدای پاک سره مینه کوم خدای را لذي خوب کې خدای پاک درځي ا ګګر سره نه درغلې تر اوسه پوری ګګر سره تی کنه بدرنګا یار اگر سارے کو درس ډیر ورته و خان دې چی ازما غتمانی را و باسا مرګر او ټول ډبل ټیپ کې لایو شیر کړي 40 والا گیفت ته گایز فائنل دا باید وې نه بایلو په یو کس باندې خو گیم نه کیږي مرګر تاسو ما سره نو څو کسان یې په کار دی چې ټول یو ټول ډبل ټیپ گو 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 ان رحمان ول ایکس فالو ټول ډبل ټیپ راو لګي یو دی گو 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 ټول دی دا به کمپلیټ شي نو ما سمره مینوال دی نو ټول ډبل ټیپ کوي لایو شیر کوي کې پی کې ویلکم جسو کوم دما بروت تر اغلی ټول ته ویلکم کوم مرګر ټول ډبل ټیپ کې لایو شیر کوي گایز 100 دی دی کی دی کی دی کی چې دنه دی کی دغه کوي دی کی دی کی دی کی دی کی چې شای وکي گایز 100 سل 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 ګو سل سلم تاسو سره نشتا ظلم کاسه نه سکولی تا دا مطلب ورې درې ده کنه تا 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 ته مو نشو نه تا دا مطلب ورې درې چې ظلم کاسه نه سکوري لکه ستا پشان درې مرچ خورا څنګه ظلم وکاو نه هو مهرباني ونه خوړل هغه مين در سره ګل ولې ما شړ دي چې پرې کوز ما شړ ته پويږې څومره قیامت لري خیر دی هغه کمی جنې سر چې تعلق دی هغه پارتیوانی سره هغه ته وایو بلې دلا کومي پارتیوانی جنې سره تعلق ده یا جهنمی اورات گای سنایپ گو هغه کوي گلب زونه لري د سکورتا اے تو کوم پر سی باندې کیسه پلی بیگ نو شریف قربان دي سم اشنا لو یو ان ریلیکس ان د هاوس مرګر دا ورته ګوره پلیز تاسو مړه ما سرزر کسان ناسي لایف شیر کوي بل چاته لایف شیر کوي مړه بس دا څه کار دی د عزت خبره ده بس دا ګیم را باندې او به ټای کنه بس بته درې مړه چا خوري نه درې خو ناروا ده اوکې دوه دانه پیاز خوره ا ولا ګګر ساری سره ګوتې دی پلاس کې د عاق نه کوي او مړه چا عاق کوي مز به ملزه ریحان برو بخاز کار کیم اس اوکے یار رحمان شوی ڈونٹ وری
ملګرو چې څوکم راغلی زما ورور ته، زه ورته ویلکم کوم. او خو ده نه رال دا میچ وګټو نو بس ډېره زیاته به خوشحاله شم. کو بس بی میلیونو بیا به هم خوشحاله شم، د چا به څه وکم. د انسان چې ډېر سنایپ نه منل کیږي. اوکے څنګه شوې؟ ژاړه ما، ژاړه ما، اوس پنشمنټ وکړه، ژاړه ما. رحمانه دوه ګلبزه دي صحیح ده، د سړیتوب په. اوکې سړیتوب پنشمنټ 500 واره کې نو پاسې چې وزن دي کم شي. ما زما زړه داسې پوره جسم زه دغه نه کوم، پنشمنټ نه کوم. اوکې جسم پنشمنټ نه کوي. اور څه هغه وخوره؟ سلام هغه وخوره. دوه دانې پیاز وخوره. نه نه نه، پیاز دانه دي سري. تو خدري پلیش منټو وایې.